عرب په جاهلیت کې دا غوی د طریقه و چې دری منګی بو دری لوخی بو پای کې بغشی پراتو په هر یو کې جدا جدا غشی او په غشی به جدا جدا خبره لګو په یو بل کې افعل ویک په قبل بل کې لا تفعل میکا په غدریم به اسنه لیکلی وکړه چې بل چای را دو د سفر د تجارت د واده د هر څه نو دی به دغه غشو لراغی پای کې به یو غشی راوچت کو کوي کوي مانا چې دی کې خیر دی ویک کرو تو چې میکو بس نیکو که سره ونو تو اوس بیا نصیب خپل معلوم په دې طریقې سره او چا دې سی ویلی دی وی په یو بیلی کړیو امرنی ربی زما رب ما تر دې امر کړی دی په دویم بیلی کړیو نهانی ربی زما رب زر دې نه منع کړی یم په دریم به ایسو نه ولیکلی نو کې چې دې کې چې به کم یو غشی راووتو بس بیا به پاګې باندې لکه دا به چې زموږ نصیب دې سره معلوم شو او موږ ته پته ولګېده او دا غشي دې کعبه کې دننه پراته یا د کعبې سره خوا کې چې څوک به م د څه کار اراده به یې کولو نو هلته به راتو الله وي دا حرام دي. الحمدلله زموږ دین یو واضحه لار ښوولې ده که چاته تردد پیدا شو په یو کار کې څه دې وکړي استخاره دي استخاره د الله سره ده. حدیث کی راضی کنه مشهور حدیث ته سنن والا روڑه ده امام بخاری روڑه ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی اذا هم احدکم بالامر تاسو کی چی ده چا ده اوکار ارادی فلیرکع رکعتین من غیر الفریضه نو ده فرض منزن علا ودی دو رکعت منزو کی ثم لیقل بیادی ده دعا و استخاری اگه دعا نو زمان چرا ده قصه نشتی چی مغشو غشو کبه نصیب معلومه ده غلط عقیده ده دی که شرک هم رازی او ده دینه من هم شویده او سی سلیو چی ده اخو منگ نکو منگ چرده دیسی کلی دی تیسی مسلمانان شتی جاوی به مشرک دی آو و توتی بانی نصیب نمالو بای ها؟ او پالگر خواله نزی ده نجومی خواله نزی لاس او ورغوی چی گوری ورغوی چی لولی او داسې ورته سوچ کوي ستا به داسې کېږي او ستا به دغه کېږي او ته یاره یو څه وخته پورې به خوشحاله یې خو بیا به غم راځي او بعض ورته داسې خبرې وکړي چې هغه لازم کېږي داسې ورته وګوري که ژوند کې دې خوشحالۍ نشتي خو البته څه غمونه به ویني دا خو حقیقت دی دا ورته شتورو ته یم چې زموږ په ژوند کې خوشحالۍ نشتي سغمونه بمینو او گوی اخ اوه سیب وی کم ناشنا خبر اکڑا وی چه خوشحالیش تیب البتا سغمونه بمینو دا خلقی پتن چی سن لیونی کلی دی دی خلقو دا عقل اللہ بن کلی دا سم من بک من عمیون فهم لا یعقلو اسلی نروم کن جور شی دا خبر اکڑا واضح ہے او دا سی نوری خبری سو کورا پا پس مکه باندې په شګو کې کرخې راکاږي راکاږي او دې کې نصیب معلومی دا حرام دي څوک ستورو ته ګوري نصیب معلومی دا حرام دي او څوک مخکې یو پیر د محمد تنبیه ورکړې وه نن سبا د انټرنیټ دور دی نو کله به کې دیسي په دې فیسبوک باندې یا په بل څه شي باندې ویب سایټ به ورکړې وي خپل مستقبل معلوم کا نه به مړي دري نو هغه چې پکې دی چې دی کولو کې او بای کې اصل مقصد صحیح چې دا ویب سایټ څومره ډېر خلک ګوري هغوی ته پیسې ځي خو د ده عقل کم ځای کې دی پته نشته دی به دا کولو کې ده ته به یې ویلي چې ته ډېر رښتینی سړی او دی دومره دروغجن یې که نه چې تپوس یې مه کوه نو بیا به دا دی نشر کړي او یره وی چا پیژندو که نه پیژندو خو فیسبوک دغه دی وپیژندو ستا دماغ کم ځای کې دی پونده کې پراته دي فیسبوک ته څنګه پته لګېږي چې ته رښتینی که ته دروغجن یې دا موږ په کوم طرف روان یو انسان ته چې انسان دی عقل یې دی هغه ته دا پته نه لګېږي پیغمبر ته د سبا پته نه لګېږي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواري چې کسان رالو او یا قاریان یې تبوت
شهیدانی نه کړو یا کاریا دوکه وسرو کړ کنه پیغمبر ته وایي چې موږ په تو چې دوی ما سره دوکه کوي نشي پیغمبر چې هغه اوچت مخلوق ته مخلوقات غا ته پته نشتی انټرنیټ ته څه پته لګی چې څه وکیا او ما سره وسې کی او 2015 کې به دی واده کی به دل کان تاسو خوشاله نه دې بل تلین کور ولېږي وي ته معلوماتو کې چې ستاګه بکله کی هغه ته ستاګه په شپږشتم کې خوشحالی او سوچ دیتا نکی چی گور دا خو زی پا یو دیر خطرناک مسئله کی پروتیم یعنی که زی پا خوله نویم خو مانه دا چیز دا منم چی بازو خلکو سر علم الغیب شتی تو چی برازی خود مطلب دا دیکن غیب و علم در اتون که مستقبل غیب نده او تا تاوی رشته با دیسی تا با دا گئی نو ندی قسم خبرو نزان لری ساتی که آگا ورغوی گوری که گوی د توتی پلار قسمت معلوم ہوئی کاغا غشی دی کاغا سٹورے دے کاغا انٹرنیٹ دے کاغا پیر سیب دے کبولی سیب دے کبزرگ دے کبقیر دے کملنگ دے ایچ چاہتا دا مستقبل پتہ نیشتی او دا غیب و علم دا چاہ سرا نیشتی مستقبل پرید دا دا زنگ پا دے ملکونو کی چیزا دا گا معلوم ہوئی دا کم شیچ پٹکڑے شو یا گا معلوم ہوئی کتر بھی کہنے گی اکثر وی دینوک کی گو رہا ہوئی دینوک کیوئی تا تصف کری دام گورے دا غیب و داوی دی دا غیب و داوی دی یعنی کہ امتحان دا علی کرن دا دی کس دکا شے پری دا کم چیر دیر وقت نو رکھ شے دی یو شے جی تا سر دکا ٹیم کی بجیب کی پروتی کرن او ام دقا جیب کے ساتھا او دتا ہے و زمان ادا شیو رک شوئے لیا جدا او کم زکی کدر پیدا کو بے ماتو ہوا ہے لکہ شیخ البانی رحمہ اللہ دا غیو تاریخی مناظرہ چی با دو سکنڈو کے گٹھے لیوا او اگر دیسے چی صوفی پسی را گئے دا قبر پرست او تصوف وار او شیخ وی تد دا دعوہ کے چی علم الغیب سب دا اللہ سردے بزرگان و سرم نشتی او دا نیکان و خلق و سرم نیشتی اگو یا نویزر سرم کی مناظر کم زب ثابت کم چھے شتی دا نیکان و خلق و سرم غیب و علم شتی پوئی گی او زب موی پدی پوئی گا او زب دا ثابت ہو نو آگا دیسی چلو شو چکل دیر آگے او موضوع لٹا کل شوی نو او دے دیل آگے چھے اس منگو خوٹا کو ٹیموٹا کو او خبر اوٹا کچھ اصل دگا با پسکو نو شیخ و توی چی سید مناظر با کو ویدو توی چی بس باندی با کو خبری خودی ری دیگه دیگه تصوف والا او زمان با قیده که ازمو که اسمان فرق تب با قیده که با کو مسئله مناظره که اول واضح ہے نو یہ مناظره با کو یا تیم ہوتے خود مناظره با کو ویسا تیم مناظره با کو ساتم خواهد دوی زبا دا ثابتوم چه غیب و علم شتی او ما سرم شتی چه ستی بوی شیخ وی بس ماو گتر تا سر کم جی که غیب و علم که تا تر غیب و علم ویتا و ما تبیلو چه دیر تیم لطا یاده و دیل بیکو نو تا خمارا تا پوز که جی ستی دا خلق معلومول تا دی یو منت کار دی اسو سکندو کار دی خوچی سو پخپل خو باقی دا پوئی کن نو دا غیب و علم دا دا اللہ سر دے زمان نصیب چاہ تا معلوم دے اللہ تا معلوم دے بل زن پا تشویش کی ما چاوئی تشویش کی سنگا لیکن زن تا مشکل سلے جوڑے زمان وعدہ با کی گئے او کنا او بچی با اللہ راکے او کنا براکے مزدری با زمان روانے او کنا بھی روانے لیکن چی رب زمان نا پٹکڑے دے زمان پا کی خیر دے اس کی دیش زمان پا جون کی سا مشکلات اللہ لیکلی خمان تا معلوم نہیں چی کل برازینو جور خکل تیری کی اگر وقت چی را گئے بیا با گورو دا اللہ بتاو فکر سر نو تا دا وسن لگئے ان خطے چی پا ما با کم کم موسیبتو نرازی پا ما با کم غمو نرازی نو تا خفل جون سکے خیط انگے او اللہ پتکڑی دی دا پاری چی دی که حکمت تھی